دیو لکه شپک سلویه لاک 28000 روپیه باندې به دا تاسو ته ملایوي فائنل یو لاک او 1000 روپیه کوي 3 لاک 20000 باندې به دا ملایوي دوستانو السلام علیکم زه ملي حضرت بادشاه تاسو ګوري خبر سوشل ټی وی نن په لوسی منډای نه تاسو په خدمت کې حاضر ما د کټو د جوړو د کټیانو ریټونه بدر تخمه او د بیپاره نمبر به هم اخلمه کستا سو خوخی یو زه رابطه کوي که خپلم تاسو صفامي معلوم راوستي د رابطه کوي مونږ بلاغه د کوریج هم کو ما ریکوست دارای چې په یوټیوب کې مونږ سبسکرایب کړئ او بل آئیکن چې کوم خوا کې وسره جرس لګیدلې ده غنټي هغه ضرور پرس کوئ چې تاسو ته تازه ترین ویډیوګانې راځي په فیسبوک باندې خبر سوشل ټی وی فالو کړئ مونږ ان شاء الله تاسو سره دار رابطه جاري مونږ تخپل خخه کمنټس کوئ زه ډیر زیات خوشاله کوم چې تاسو کمنټس ګورم د ډیرو ملګرو مونږ د ډیرو خېخې مشورې راکوي داسې ښکاري چې ډیر پوهه خلک زمونږ ویډیوګانې ګوري او زیات تر په بارو ملکونو کې ډیر زیاتې کتې کیږي نو راځي زمونږ سره اوسې د پلوسي منډې دا چکر لګو انجوای کوي راځي د اختر مال تاسو ته خیو د دې یو نیم لک روپیه به کوي او خیر به سي بس ګورو په پیادار چا خوخه خبره نو مسلوخ ته پور به ورکو یو لک سلوي زرا دا به یو لک سلوي زرا پور ته ته ملایوي 1 لک 40000 روپیه یو ټلیفون نمبر افشته ا سره نمبر 0315 10 15 10 او 9 0 خالق داد قیمت دې څه دی قیمت یو لک او یا زره بای کی 1 لک 70000 روپیه او فاینل اوسو ملاوی ها اخیری اخیری یاره بس اخیری دغه شیده ما بس یو لک او یا زره روپیه سنوم دې ارشده نمبر دې سره ټلیفون لمبر خراسان نشته نشته په هغه باندې پورا شپږ دې کنه ها او به سره درې نیم لکه روپے بیا کوي فائنل و بسو ملاوی گئی سی درې لکه او شل زر بانی بتاو سدا فائنل ملاوی گی دا پورا دے پغاخ بانی 3,20,000 بانی بدا ملاوی گی او دا سنڈا دے صحیح شو نوم سرے آیاس خان ټلیفون نمبر ټلیفون نمبر نشته خو بار الله په لوسی منډه ده بیا خو لس دولکو دولک او لس زره دی یی سی وی د کې گزاره کې اوسه او با او سره لګړې له گزاره به لګړې گزاره ده دی او دا چې کم دین بس لس کم لس کم دولکا دغه لس کم دولک وی یی سی وی گزاره به سره کو واجی صاحب ګوره ټلیفون نمبر نه ساتي پلوسی کې به تاسو ته ملاویږي چې کلم تاسو راځي نه دی به تاسو ته پلوسی کې ملاویږي گزاره به سره کوي خو په هغه باندې دوی د دې سوې نه دی یو لک 15 شپې یو لک 15 شپې دا اخیری اخیری په یو لک شپې ته د دې یو لک شپې ته زر روپې قیمت به کوي 1,60,000 روپې او تاسو کراپ تاسو کرا بیا تاسو نصیب دی او وسره دي سره نورم دي دي سوې د دې یو لک شپک سلوي د دې یو لک شپک سلوي 1000 روپیه قیمت کوي 1,40,000 روپۍ او تاسو ته اخیری ملاويږي پسو 1,40 باندې 1,40,000 روپۍ ملاويږي 1,60,000 روپۍ دې سره نورم دي پرمنس کې وسره دا غټه دا جوړه ده دا جوړه ده د دې سوې د دې یو لک 15 یو لک 15 د دې بیا کوي 1,75,000 روپۍ او اخیری ملاويږي اخیری ملاويږي په یو لک 2,00 بیا یو لک 2,00,000 روپۍ صحیح شو په دې سره دا درېما جوړه دا دیم دغه ریټ دی یو لک 2,00,000 اته یو لک 2,00,000 د دې بلې هم دی تاسو نوم سره زموږ نوم خمیم دی جی نمبر راته وای 0346 84958 صحیح دی نام چرته برج ډیر کې سوبیت څنګه روډ باندې وای سکه مې یو لک 32 1,32,000 روپے دے بیا کی 1,32,000 او فائنل 28 1,38,000 روپے 1,28,000 روپے باندې دا تاسو ته ملایوي کی فائنل نوم سره ابراهيم بھائی نمبر سره 0315 49 60 5 ددی سوے ددی 140 1,40,000 ددی بیا کی 1,60,000 او فائنل 130 1,15,000 روپے نور سره شته نه جی بس نور سبب لورز براو نوم سره ابرار بھائی ټلیفون نمبر سره ټلیفون نمبر 0310 96 63 702 ډیر چرته دا ډیر کو ورس کروڑ پوچین سبا یې سکی یو لک شل زر روپے دی بیا کی 1,20,000 اخیری به سی اخیری به یو لک او لس ور یو لک لس زر روپے لزر دې کې راته 1,10,000 په فائنل تاسو ملایي ګرځي تاسو نوم دی زما فرهاد ټلیفون نمبر
ٹیلیفون نمبر سے زیرو 3 13 92 023 1,45,000 1,40,000 دا دا مختی سپین دے ددی سوای دا پینز سالوی یو لاکھ 15,000 دا اخری قیمت تے اخری قیمت دی فائنل چوی یو لاکھ 15,000 روپے دا سپین مختی دے بیا دی سر خوا کی بل ہم دا ددی یو لاکھ سالوی ہزار 1,40,000 روپے دی قیمت وئی تے تاسو نوم سے فضل رحمان فضل رحمان بھائی تا ٹیلیفون نمبر سے 0347 1,70,000 روپے خبر فائنل خبر دونیم لکھ روپے ڈھائی لاکھ روپے ردی او سردا دا یہ جوڑا دا بس دغه دام ڈھائی لاکھ کسو دوانا اخلی کسو دوانا لکھ یو ولی پنځه لکھ دی روڑی صحیح شو اسی ته جوړی شپګ لکھ وای کو په 5.5 ور کو خو بس تا پہله دا یو یو تپوس کو ز کم درته راسه وی نوم سره تاسو زما نظام نظام به نمبر راتو ټلیفون 0317 79 70 41 او جی او پغه پزغه غورده جی سیب خخ پسوی اتیا یو لک اتیا 1,80,000 روپے دی فائنل بسوی بس اخیری به پاویا ورکو سر یو لک 80,000 روپے فائنل دے 1,70,000 روپے نوم سے است فضل کریم کریم بھائی نمبر ہتو ہا ٹیلی فون نمبر موبائل ہورا سر نشتا جی دا پغه سو دا دوا او قیمت اس کوئی قیمت 1,55,000 یو لک 55,000 روپے کی 1,55,000 روپے آخری وہ 45 کی 1,45,000 یو لاکھ 15,000 آخری ہوئی نمبر تو ہے عمران نمبر 0315 87 70 676 تو دیر چرتا پیر بالا ورسکو پیر بالا صحیح شو دیو کٹی و سرم دی او سی و سرم دی پیر بالا کی اسی دا پغاخ بان سلور دے او پسو بان 260 زلہ کو 75,000 2,60,000 روپے آخری آخری 240 2,40,000 روپے دے فائنل ہوئی 2,40,000 تانو سے جی آصف آصف بھائی نمبر سے جی ٹیلی فون 0315 90 16 196 پغاخ بانے دو دے دا او بائی سکے 1,00,000 1,00,000 زرہ دے بائی کئی 1,30,000 فائنل بے سکے فائنل 1,20,000 1,00,000 زرہ 1,20,000 کٹی دی گا نا خدا کٹے دا دا کٹے دا او دا پا 1,00,000 زرہ اتا استعمالاوی گی او دا دویم دا باخری 1,25,000 کی 1,05,000 دا وتا استا 1,40,000 دغه ډیماند کوي کټه ری او کټه دا خدا جوړه دا دا به 1,25,000 فائنل ملاویږي 1,25,000 او 1,00,000 روپے نوم سره ای زما نوم ساجد جی نمبر وای لګ 0310 890 2076 دوستانو تاسو قتل کټو او د جوړو ریټونه تاسو قتل او پلوسې منډې دا د نور منډانو موازنه تاسو خپل کول شي ما ته خدای یقین دی چې دا ویډیو به تاسو خوښ شي دا شیر کوئ لایک کوئ او بل آیکن په یوټیوب کې ضرور پریس کوئ چې تاسو ته تازه ترین ویډیو راځي نن ورځ علی حضرت بچا تاسو نجات وړي د لوی الله پامان